غریب گاڑی والی دی خدای دا غشوی دا کمزوری دی غریب دی سواز دس نکی جتالی دی تو دمو بیر خاخ خلق دیاران دوستان دی کس پچاس وست امداد کی لاس امداد دی بسر دخپلو کی پوری دی او دان خو نور دا وست نکی گی دا غا وستم که دو دا سچ مولکلی دا کم وست که دا نور وستم نکی گی دا غد دا کروب ترو دا وقت دینا جنسی کی چاسا وس کی صدقه کی جو ہے زن یار دوست سے زن غرور دے کو جون کو سر خپل ان کو گستاد دا وس سے تعاون کی صدقه کی جن او سر کا سن کے ہو دا پس کوکشے جوشی دا ہو بس دی ور تم ملکان کے روان بس گاڑی والی دے بس گاڑی والے تم کر لے دے گاڑی پاس پتان دی پروت دی او سواز دا سینے کی کورن دا کرے دی بچی موڑ دی کارن سروس کار او کارن خراب دی دا دین کو سرن دا دی گاڑی میں جوڑے خراب کرنا سی سر ہاں او بل خبر دا ضروری چې بس وسم کې دا غم پیو کو نور مو د څه وس د سن کې دا ویډیو هم ځکه کو او دا کو ته چا څه وس کې دا چا څه لاس اند دی دا زم سره څه دغو کې دا مو غریب دی زم غرور دی مو سره خپل من نه تر د کو او دا چا څه وس کې دا غو سره خپل لاس اند دی ولی وین ګډه رو خلک سره کړی مې او کو مو وی دا څه وس کې دی کو وس څنګه راغلی چې د څه سره څه کو دی دا کړم الله په کولا جوړ دی مونږ ته بدل بدل آسان شي وو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عزتمندو قدرمندو پختنو ورونو السلام علیکم سنگ چې تاسو زنده نه ملګری دا ویډیو وکتله تصویران وکتل پی په اکسیډنټ کې زخمی شوی او اوس په لیډ ریډنګ هسپتال کې پراته دی د بیا وسه له لاسه ورسره مور او پلار یا هونه ورسره هم نشي پاتې کېدی چې ډېره بې وسي ده نو باقي خبرې به مونږ له والد صاحب نه واورو کاکا ستاسو نوم دی او تاسو څه کار کوئ نو ستاسو دا زوی تاسو دا قصه پخپله د پښتنو ورونو ته ووایه چې خبر شي ستاسو د حالاتو څه مسله ده سروس نکی ڈائریکٹ اسپتال کے پروت ہے ادھر میں وہ سے ادھر آتے ہیں میں اگر ایک کلو نے عمر میں ایڈ ٹو کلو نے ادھر آٹھ شاہ میں نے کہا اب نئی بات ہے رمون نے پڑھا رہا ہے چاہیے صحیح ادھا جو نے کہا رہا ہے پیسے نیسی نہیں اور نے کہا کہتے ہیں رمون نے ارہا بھی وہ سی ہے اور وہ جس سے وسط چاہیے نئی سکر کو خوشے ہو ایکسیڈنٹ دیکھو ہوائی کے رقم بند ہے ماں تو واڑو واڑو بچی ہم اس درد میں لے کے بپل اپنا سے کلا کھاری ہو کلا نہیں اور اس وقت کی بڑھ رہے ہوائی کے سے پتہ رکھو ہے کاکا چھے پتہ ہمیں اس کو نفر چرا سی ڈاکٹران سے بھی لیا ہو پر کم پوزیشن کے لیے ڈاکٹران ہم دا ہوئے ہی چھے لکھا ایک پر ایمرجنسی کے داخل لے کر لکھا خرچے پر دا رہا ہوا پیسے سلام پر بر ہوئے اللہ تعالیٰ
دغه ملګری چې کوم دی واړه واړه بچو هم دي چې هغوی هم د ورځې چې هغه کله مزدوري کوي نو هغه مزدوري هغه بچو ته سپور ته خرچه واچوي او کاکا هم پردی مزدور دی ډېر په سخته باندې تاسو له دوی سره تعاون وکړئ یقیناً چې الله پاک به تاسو ته د ازبر شپې ورځې دي په دې اجر ثواب درکوي د دوی نمبر ستاسو سره زه مخکې شیر کوم تاسو دوی سره هم رابطه کولی شئ ډېر مهرباني وسلام شروع کوم په نامه د خدای چې بهونکی مهربان دی عدنان خان په لیډرډي هسپتال کې د لاچارۍ د لاسه یوازې پروت دی خپل کور والا ورسره خپل فیملي خلک ورسره نشي تللی د بې وسۍ د لاسه د لاچارۍ د لاسه پلارې وایي چې زما زوی به مزدوري کوله کور ته به یې خپل بچو له خوراک پرې راوړه او دا بچی مې اوس پروت دی په کټ کې بندیوان پروت دی زخمی پروت دی بې وسه دی لاچاره دی او ګونګ وس نه کېږي زموږ د کور دا حالت ستاسو مخته وړاندې دی لورې وایي چې زما پاپا به کله روغېږي وړې وړې بوټیانې دي هغوی ډېر پریشان دي چې اختر را روان دی زموږ پاپا به موږ ته وایي چې موږ به تاله ممونه واخلو تاسو ته به کپړې واخلو بازار به له واخلو پلارې نن په مصیبت کې دی په تکلیف کې دی زموږ محتاج دی دا خپل خپې ماتې شوي دي راډونه پکې لګېدلی دي لاچاري بده بلا ده وړه لورې د خوانه نه اخوا کېږي هر ټیم ورسره ناسته وي چې زما پاپا ولې زخمي شوی دی ولې زخمي شوی دی پلار ډېر ناچاره دی ډېر مجبور دی چا د لاس نیولې نشي غریب پردی مزدور دی نوری وای چې زما پاپا سر جوړ کې زما پاپا سر جوړ کې زما پاپا د کټ پاسه وچ مال ممونه راوړي او زما پاپا بیمار دی زما پاپا مال ممونه کړ راوړي زما پاپا مال جامې پیزار کړ راوړي عزت مندو د دې خلکو سره مدد کول یقینا چې ډیر د نیکې خبره ده دا واړ واړ بچی دی په دې سترګو کې سخکاری مو ته په نظر مایدا وګوره ماشوم دا د خپل پلار نه هر ټیم په هزارو جامې غواړي پلار یې په مصیبت کې مبتلا دی نیکې قرضونه کړي دي ډېر ډېر هسپتال دی خپل زوی په واسطه او قرضونه ته خلک غواړي زوی چې د اختر نیټې ورته خولې وه تاسو ټول د دوی سره مدد وکړئ الله تعالی او تاسو ما رحم وکړي سبرګ شپې ورځې دي د اختر تاسو هلاس تنظیم هر ټیم د دې خلکو سره ولاړ دی